Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program Nakhy Mansara. Zaim Muhammad Fahim. Zaim Irfan Khan. نن بمون پروگرام کې خبره کوو د افغان امن حواله سره کم چې یو امن پروسس شروع شوی او اوس امید لري کیږي چې دغه پروسس به اوس کامیابی طرف ته ځي نن ملاقاتونه هم کافی شوی دي افغان چې کم طالبانو وفد دی هغه د وخت پاکستان کې موجود دی او هغه سره خبره تر نه پز زمونږه د خارجه چارو وزیر قریشی صاحب هم خبره کړې ده هغه هم میډیا مخې ته راغلي دي ویناګانې کړې دي او هر ځله هم دا خبره مخې ته راځي چې کله پورې موږ افغانستان کې امن نه ګورو آیا پورې پاکستان کې امن را نشي نو د افغانستان امن دی وخت کې پاکستان امن سره د پاکستان اعلی چارواکو تړلې ده سهدا پورې دغه امن چې کوم ګامونه دي هغه پوره شوي دي او که الته امن راځي نو آی کې د پاکستان کردار څومره مهم دی د وخت چې کوم درې واړه فریقین دي افغان طالبان دي افغان حکومت ته او بیا ور سره امریکا ده دغه درې واړه څومره په پاکستان باندې اعتماد کوي لګیا دي او بیا پاکستان د اغوی اعتماد لپاره څومره هلې ځلې کوي لګیا دي په دې بمونږ پروګرام کې خبرې کوو او په دې خبره پر بمونږ سره دغه افغانو امور او ماهرین چې کوم سینیئر صحافیان دي هغه به پروګرام کې موږ سره موجود وي موږ به خبره کوو زمونږ چې کوم دویم ټاپک دی هغه دا دی چې اپوزیشن یو ځل بیا د آل پارټي کانفرنس راوستو فیصله کړې ده او موږ پرون همدا پروګرام کې خبره کړې وه چې مولانا فضل الرحمان صاحب اوس وړو جماعتونو طرف ته لاړه غټ جماعتونو نه خپه دی خو نن صرف یو ملاقات وشو او بیا یو ملاقات کې ټولې ګیلې ختمې شوې څومره هم ناراضګیانې وې مولانا صاحب څومره ګیلې کړې وې د نون لیگ او پیپلز پارټۍ نه هغه ټولو طرف ته لاړې او یو ځل بیا اوس پیپلز پارټۍ او نون لیگ سره ټولې پارټۍ به یوځای کیږي اپوزیشن جماعتونه به یوځای کیږي او بیا به آل پارټي کانفرنس راغستې کیږي چې کوم یو اتحاد د قام پرست جماعتونو مولانا فضل الرحمان صاحب جوړ کړو هغه به اوس چرته ځي د هغې اوس څومره اهمیت پاتې شو او که نون لیگ بیا مخې ته راځي نو څومره به جی یو آی یا جمعیت علما اسلام په نون لیگ باندې او پیپلز پارټۍ باندې به اعتماد کی په دې به هم خبرې کوو موږ سره به د دواړو جماعتونو چې کوم صوبائی ترجمانان دي هغه به پروګرام کې موجود وي نن وفای کابینه اجلاس وشو عمران خان صاحب دا غي مشري وکړه کابینه اجلاس کې ډېر خبرې کیږي ډېر اجنډا وی خو چې کله خبر راشي د نواز شریف صاحب نو بیا ټوله اجنډا یو طرف ته لاړ شي نن کافی بحث وشو چې اخر ولې پخوانی وزیر اعظم نواز شریف صاحب خپل علاج تر اوسه پورې سرته نه رسو او واپس ولې رانغې او که واپس نه راځي نو بیا هغه واپس راوستل د حکومت ذمہواری ده تقریبا نه میاشتې وشوې چې نواز شریف صاحب د شپږو هفتو په نیټه باندې تللو د لندن ته انګلینډ کې د وخت کې موجود دي او هغه شپږ هفته اوس نه میاشت ته ورسېدې اوس پورې هغه واپس رانغی اوس هم دغه علاج جاری دی ویلې کیږي چې دغه علاج کې اوس هم ډېر وخت پاتې دی کرونا هم پکې راغله کرونا ختمه هم شوه خو هغه علاج سرته اون رسېد پی ایم ایل این به دې حوالے سره څه پلاننګ لري او حکومت به څنګه پخوانی وزیر اعظم پاکستان ته واپس راولي په دې به هم پروګرام کې مونږه خبرې کوو عرفان صاحب زمون گاونډي هیواد افغانستان مسلسل په جنگونو په ضد کې دی اغازه کې امن را وستو لپاره هر ځل کوششونه رواني پاکستان حکومت همیشه کوشش کړی دی چلتا امن راشي او کې خپل کردار ادا کو نور چې کوم هیوادونه دي کوم خبره کو نو هغه همیشه د پاکستان کردار ختمولو کوشش کوي خو پاکستان کردار همیشه ډیر مؤثره پاتې شوی دی او همیشه د پاکستان کردار ستاینه شوی ده تاسو غواړئ چې څنګه یو سورز اول پاکستان دعوت ورک افغان چې کوم طالبان چې پاکستان ته راشي او موږ سره کینه خبرې وکړي او هغه د دعوت سلیریش ګنټو کې دننه قبول کو او هغه رال پاکستان ته اوس ملاقاتونه روان دي دغه چې کوم پیس پروسس ته دغه چې کوم امن پروسس ته څنګه پاکستان په دې کې څومره اهم کردار ادا کولی شي ولې چې د غدرې وړه فریقین په بل اعتماد خونه کوي واحد پاکستان دی چې آی باندې د غدرې وړه اعتماد کوي لګیا دي فیم صاحب تاسو ګورئ چې کله شورونه کوششونه شروع شو او امریکې د افغانستان نه خپل فوجیان د وتو د پاره د لارې په تلاش کې ون هغې د پاکستان نه د مدد مطالبه وکړله او یقینا پاکستان په دې کې مرکزی کردار ادا کړی دی چې دغه ټیبل ټاک وکړه یا د ټول خلک مذاکرات په میز باندې کینول د دې امریکا هم اقرار کوي او د ګاونډي هیوادونه هم اقرار کوي دا وخت کې چې کوم نوي بلاکونه جوړیږي د نوي مختلفو ملکونو نو هغه ځای کې موږ ګورو چې طالبانو مختلفې ډلې هغه هم رایوځي کیږي چې کوم د مولا عبدالغنی برادر په مشرۍ کې دغه وفد راغلی دی هغه دوها قطر ته هم تللی او دا غزینه دغه وفد راغلی دی شاه محمود قریشی صاحب سره د هغې ملاقات شوی دی کوم افغان طالبان دی په افغانستان کې بیا د امن راوستو لپاره چې کومې هلې ځلې کوم کوششونه کیږي د هغې حکومت د افغانستان چې کوم لویه جرګه رابللې وه په هغې کې په زرګونو خلک راوختی شوي وو او په هغې کې بیا یو مشترکه قرارداد راغی چې په هغې کې کوم
شمیر قیدیان دی هغه با رها کی یو باغی باقاعده بیا منظوری هم ورکړل شو لا نو دا هغه یو سلسله د هغه یو بنیادی کړي وا چې شروعات د هغه نه وشو دغه کسان بیا راضی او هغه په دغه کې په دې خطه کې د هغه دراتلو سره د پاکستان سره د خبرو اترو کولو سره د امریکای کردار سره هغه کې په دې سیمه کې سمره پوری امن د هغه سره راغې هغه مونږ ټولو وکتل یقینا صدړې د سی وو سمشتا چې هغه په دغه باندې اتفاق ته غوی ناراضي او هغه اوس هم ډډه کوي هغه اوس هم چې موږ دغه مذاکرات او حصہ نو او نو موږ چا په اعتماد کې اغستو خو هغه ډیر واړه واړه تنظیمونه دي او د هغه هغه مره اهمیت نه تسلیمي یی افغان حکومت هغه ته دومره زیات اهمیت ورکړي خو کوم یو غټه ډړه وا نو هغه تاسو کتل چې هغه کوششونه کم شروع شي او هغه کې کافی حد پورې کامیابی بیا ترلاسه شوې ده په همدې سره سینیئر صحافي تجزیانګار او افغان امور ماهر طاهر خان صاحب ټلیفون دلاره شریک دی داغینه با تجزیاتی انالیسس تجزیه اخلو چې هغه به دې باندې سر نظر لري طاهر خان صاحب تاسو پروګرام کې هر کله وایو ډیره مهرباني تاسو شکریہ مننه طاهر خان صاحب شروع د ورځې نه رپورٹ کوي هم دغه مختلف ایشوز دغه وفد نن پاکستان ته راغلي دی یا پرون راغلي دی دا هغوی دغه راتک دا او د دې وخت تعین ته پس نظر ګوري د سوال د اخیرنې پرښتا جی دې ځکه چې دا د بین الاقوامي مذاکرات هغه کې یو ډېر مشکل پیدا شوې جی بین الاقوامي مذاکرات د سولې د دې پروسې د تور نه مهم پړاو دی مرحله ده ځکه چې په دې کې د افغانستان د سیاسي مستقبل په اړه باندې فیصله جی بس مستقبل کی تاریخ او خواہ کیا ضرور بشاو خواہ کے راگوی یہ بس کی دی طالبان کو نظام پر جڑی دی رب سنگ دی طالبان دی زیاد غختلی دی چې اسلامی نظام واڑی دی اصلاحات واڑی په ملک نو دې شیان دی مشکل او پاکستان دا مخکې امریکایانو سره هم دا یو وعده و چې دی به هر مشکل کی کتا یا طالبان سره مشکل وي پاکستان همکارې ته تیار دي تاوان زما خیال په دت طالبانو ته بلنه ورکړې وه او وی راغلي تاسو ته یادې کې ډېر مختصر ذکر کوم چې کله تیر کال په سپتمبر په اولنې هفته کې د امریکا صدر طالبانو سره خبرې وترولې او وجود د دې چې معاهده دا غیر مسوده هغه تیار وه خبرې وترلې دا څنګه شروع شي بیا نو وزیر اعظم عمران خان چې کله هم هغه کال اقوام متحده ته ورغلیو بیا چې زمي خجدار سره ملاقات کړو هم د سپتمبر په میاشت کې بیا هلته دا عمران خان هغه ته یو پیشکش وکړ چې پاکستان تیار دی که تاسو غواړئ بیا به تاسو تیار دی چې 13 اکتوبر کې دا هم د 13 اکتوبر کې طالبان هم درته راغلل او زلمی خلیلزاد هم دلته اسلام آباد ته راغی غیر رسمي غونډه وشوه خبرې بیا شروع شوه دا معاهده مو شوه زما خیال پاکستان کوشش کوي چې دغه بین الاقوامي مذاکرات وکړي دا مشکل حل کړي لیکن پاکستان نه طالب مجبورولی شي نه افغانستان حکومت دا د افغانستان له حکومت ذمهواري جوړ کړي چې دا تړونونه مزرونه زیات د طالبانو کې بیا د فکري دي رها کړي دي او شنه چې پاتې دي په دې کې زما خیال دی چې مشکل نه وي ځکه چې لوی تقریبا تمام د مخکې راغلي سره پخپل باندې د افغانستان ولسمشر لوی جرګې ته رجوع کړی و دا لوی جرګې را بللې و بیا چې کله لوی جرګې حکومت ته د دې سلوړ سو طالب کې دانو د خوشی کولو هغه ته مشوره ورکړه نو پخپل باندې د افغانستان ولسمشر دغه جرګې د فیصلې یو ورځ وروسته یو فرمان باندې د صحتو کو جدار حاکم مشکل چې بیا پکې هغه مشکل پیدا شو او طالبان د تریز هم به سخت هغه وي چې تر څو د دې د پیزه در کې دیانو پورا دا شوی نه دا رهایی دوی خبرې نه کی نو اوس په سره دا چې بنیادی کې کوم مشکل دی هغه د افغانستان د حکومت تخوا دی او هغه د طالبان موقف دی پاکستان درخواست کولی شي پاکستان دوی ته د دې بین الاقوامي مذاکرات کنه کیږي دا هغه نتیجې ورسره شریکه ولې شي دې یو خطرناک دی بل امریکایان غوري امریکایانو سره هم دوی تشویش ځکه پیدا شوې دي چې بین الاقوامي مذاکرات نه شروع کیږي نو بیا د امریکایانو او د طالبانو د فروری په نهه ویشتمه معاهده
دستخط شوی دی لاسټیک شوی دی هغه ته مشکل پیدا کی تارخان سے تاسو کوم ذکر کوی لګی چې کوم دغه امن پروسس ته تاسو ډیر وخت نه دغه ټول امور ګورې لګیا دی دنه مخکې هم دغه ټول معاملات شروع شوی خو هغه به سر ته نه رسیدل سګنې چې کوم دیزل لا دغه هلې ځلې کیږي د امن نه پاره دا د مازینا سمره مختلف تي او سمره تاسو پر امید یې چې دیزل لا به حالات ډیر زیات خوي ګورې دی په افغانستان کې د خلکو د دغه امن د عمل چې کله شروع شو په هغې کې د خلکو ډېر زیات پیدا شو تر حده یو پرمختګ نه صرف په افغانستان کې بلکې په پاکستان کې هم یو بل پکې چې پاکستان او افغانستان د حالاتو نه نیخ په نیغه متاثر کېږي بیا په سیمه کې یو امید وو او ګوره اول به خلک وي چې افریقایان او خارجیان د افغانستان نه دي خپل نور اهداف کې لیکن موعده وشوا او په موعده کې دا لیکلي وشو چې دونه مدقیقا امریکایان او ټول خارجیان زی او دغه د موعده یو مهمه برخه هم وه زیر د طالبانو طرف نه ضمانت دی ګارنټي ده چې د افغانستان خاوره د بل هیواد خلاف استعمال نه شي طالبانو هغه ګارنټي او ضمانت ورکړي دي ګوره امیدونه پیدا شوي او باید چې هغه امیدونه دغه رنګ کې برقرار پاتې شي لیکن د بدقسمتۍ نه امریکایانو خو خپله فیصله طالبانو سره وکړه هغې خو ځي او ما خبره کوله چې اولنۍ مرحله د دغه معاهدې یو سل او پنځه دېرش ورځو کې د خارجیانو د امریکایانو د نیټو د ځواکونو هغه تعداد چې دیارلس زره شاوخوا ومو تقریبا هغه اته زره شپږ سوه ته راټول شوی دی فوجیان واپس تللي دي او مراکز هغه بند شوي دي لیکن اوس بدقسمتي ده چې دا دویم مرحله چې کومه شروع شوې ده د جولای د دیارلسمې نېټې نه دا مشروط ده امریکایان وایي چې افغانستان کې د تشدد کم شي بین الافغاني مذاکرات دې شروع لیکن دا کار نه کیږي دا اوس امریکایانو دا کار افغانانو ته پرېښی دی چې افغان حکومت افغانستان سیاسي مشران طالبان دا مشکل حل کړي نو تاسو خبره چې د مخکې نه د ماضي نه دا شیان بدل کړي نو ځکه ډېر په مشکل باندې مذاکرات شروع شول او مذاکرات بیا اتلس میاشتې وارشتې او یو معاهده وشوه نو که امریکایانو غواړي چې افغان استاد افغان حکومت امتحان دی او افغان حکومت فیصله چې دا دومره ډېر حق له نو باید چې دا نور ته شي دا فرانس او استرالیا اړي تراس ته چې سکسان دي طالب بندیان طالب قیدیان چې د دې د کسانو په مرګ کې اړي لاس ته هغه مپرې دي اوس پر قسمت دا ده چې فرانس او استرالیا د امریکای اتحادیان دي د نیټو برخه ده باید چې دا مسله د غاتل لس میاشتې چې کله خبرې کېدی د طالبانو د امریکا هغه وخت کې د خپل تشویش او د خپل دغې چې کوم موقف ته چې اوس مخالفت کوي او ټول امن هغه پروسه ودروله دا باید چې هغه وخت شوه پاکستان ګورې هیڅ نه شي کولی نه طالب د ګریوان نه نیولی شي دا کار وکړو دا مه کوه نه افغان حکومت مجبور وولی شي دا خو د افغانانو مسله ده او د افغاني مذاکرات او د پاکستان یو ښه پالیسي ده چې هغه د دې بین افغاني مذاکراتو نه ځان لرې ساتي یعنې پاکستان د هغه لیست نه هم ووته د پنځلسو مذکورو چې هغوی باره کې ویلی شوي چې دوی به بین افغاني مذاکراتو مختلف ناستې به د دوی کوربه وي او دولس هېوادونه چې کوم کوربتوب به کوي چې کله دا خبرې شروع شي پای کې پاکستان اوس نه شامل او دا د پاکستان ښه پالیسي ده چې د افغان بین افغاني مذاکرات دا د افغانانو مسله ده باید چې افغانانو اوس دا څومره زر شروع کړو نن هم طالبانو حمله کړې دي په شمال کې بلخ کې حمله شوې ده نن او بل طالبانو حمله نه علاوه پورې افغانستان کې دا وګوره سوره د پښتیا غو د امن لپاره چا کار کو او ډاکټر رمین هغه چا مړ کړ نن په یو خله باندې بریښ شوې ده نو کو دا د سومې ده د عمل چې دی دا پر مخ نه ځي دې کې پیشرفت نه کیږي پرمختګ نه کیږي نو افغانستان کې خو بیا جنگ جاری وي جی طاہر خان صاحب چې کوم یو لویا جرګه را بللې شي او پاغه کې د طالبانو درې هي خبرو شو تاسو کوم ذکر وکړو پاغه باندې د دوه ملکونو تحفظات مخې ته راغلل پر اتلونکو وختونو کې تاسو دا غنۍ چلته کومه مختلفه ډلې دي آیا دغه دز بندي به وشي او دغه حالات به هم دغه امن طرف ته دغه سولې طرف ته مخ کې لاړ شي ډیر مهم سوال دی تاسو ځکه چې دا تشویش اوس هم شته چې افغانستان کې دا کوم وسلوال ډلې دي دورې د طالبان غداوا هغه هلته یو امن خطر دی لیکن کچرې د طالبانو او د افغانستان د حکومت او د سیاسي ډلو ترمن د راتلونکو په اړه باندې د مستقبل نظام په اړه باندې زر تر زر جوړجاړي وشو او د افغاني مذاکرات شروع شي
بیا دې تر دې راحت دا تاسو ذکر وکړو بیا دغه وسلوالو دلو کو داعش ته کو نور دي دا غي مخه نیول شي دا طالبان قوم د مخ ته غي لیکل شوی معاهده کې دا چې هاني وو بقي چې دا نور ډلې د افغانستان خاورې کې فعالیت وکړي د بل خلاف استعمال نشي لیکن تر څو چې د طالبانو د افغانانو سرکښ خپله معاهده نشي نو بیا دا خطر به موجود وي چې دغه اړین فعالیت دا معاهده وشوه نو بیا تر افغانستان کې یعنی حالات دونه زر ګمان نه کوم چې هغه به یو ډېر نارمل حالت ته راشي لیکن که دا لوی جنګ ختم شو نو دغه واړه چې کوم یو چیلنجونه به وي هغه ضرور هغه د هغې مخه نیول کېدای شي ډیر زیاته مننه تجزیه را کول او طاهر خان صاحب د خپل نظر شریکول او فهم صاحب هم دغه موضوع به مخ پلان باندې بوزو یو لښند ماخلو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله د طالبان وفد عبدالغنی برادر په مشرۍ کې پاکستان ته راغلی دی دغه پیس پروسس دغه بین الاقوامي مذاکرات چې کوم روان دي باغې باندې طاهر خان صاحب خپل نظر شریک کو دا وخت کې موږ سره سینئر صحافي تجزیه نگار او افغان امور ماهر شم شاهد صاحب هم ټلیفون د لارې موجود دی داغې نه هم هغې نظر اخلو شمیم صاحب تاسو پروگرام کې هر کله وایو شمشید صاحب تاسو ته زمونږ غږ راځي او بالکل راځي ډیره مننه شمیم صاحب طالبانو وفد پاکستان ته راغلی دی او پاکستان دغه کوششونه مخکې نه کوي چې په دغه خطه کې په دغه هیواد کې سوله راشي امن راشي د افغان حکومت ته لویه جرګه وغوښتله د طالبانو په هغې کې رهایي وشوله دغه چې کوم اوس موجوده حالات روان دي طالبان وفد پاکستان ته راځي دغه ټول عمل ته په څه نظر ګوري او دغه څومره مهم ثابتېدای شي په راتلونکي وخت کې د امن یا د سولې دپاره مننه جی زه خو دا وایم چې د پاکستان د طالبانو سره ډېر زاړه اړیکې دي په خوا دا اړیکې چې کومو دا ډېر زیات ښکارو بیا څه وخت کې پټ شو او اوس چې کله د امریکې د قطر معاهده وکړه امضا کړه د طالبانو سره نو دا اړیکې چې کوم دي نو دا نور ښکاره شو او اوس پاکستان چې څه کوي نو هغه تقریبا د امریکې په سلا باندې کوي د امریکې په مشوره باندې کوي او د پاکستان خدا کوشش ته او پاکستان د پخوانه دا ویری دي چې راغی دا کوشش ته چې په افغانستان کې د اغی د دوستانو حکومت قائم شي د دې لپاره پخوا پاکستان د مجاهدین حکومت مرسته کړې و خو هغه بیا خراب شو هغه ونه شو نو بیا وروسته که ستاسو خیال وي چې کله په 1990 کې طالبان په کابل برید وکړو کابل یې قبضه کړو نو پاکستان د نړۍ په هغه دریو هیوادونو کې وو چې چا د طالبانو دولت چې کوم حکومت چې وو هغه یې په رسمیت پیژندلی وو د هغې نه وروسته د طالبانو سره کله د طالبان مشران ګرفتارول او کله هغوی له سهولتونه ورکول دا د پاکستان یو پالیسي وه خو اوس تقریبا چې دا کله د فروری دا معاهده وشوه نو د هغې نه وروسته پاکستان په ښکاره توګه د امریکې په صلاح او په مشوره باندې هغه د طالبانو سره خپل اړیکې کوي زه دا وایم چې ټیک تر پاکستان خدا کوشش ته چې په افغانستان کې د پاکستان د دوستانو حکومت جوړ کړي خو زمان اندازه دا ده چې په دې باندې پاکستان د افغانستان هغه اکثریت خلک چې کوم دی که هغه پخوا په مجاهدینو کې وو که پخوا په کمیونستانو کې یا په ملت پالو کې هغه د ځان نه خفه کړي دي او نن حال دا دی چې د طالبانو په دې راتګ باندې په افغانستان کې ډېر زیات چې کوم دی نو تاوتریخوالی دی زما زه بالکل دا یو خبره ډېره حقیقت دی چې پاکستان کولی شي چې په افغانستان په سوله کې ډېر مهم کردار ولوبوي او پاکستان کولی شي چې افغانستان د افغانستان هیواد خپل کې نه چې هلته کې په اقتدار کې خلک راوستلو یا د اقتدار نه خلک بوتلل په دې باندې افغانان خفه دي زما دا خیال دی چې اوس وخت دی چې پاکستان دغه خپله دوړنګ پالیسي چې کومه ده نو هغه بدل کړي او په افغانستان کې د امن دپاره په افغانستان کې د سولې دپاره کار وکړي ځکه چې د افغانستان خلک زیات چې کوم دی نو هغه د پاکستان نه خفه هم دي او یو بله خبره دا ده چې په طالبانو هغه اتحاد چې کوم پخوا وو هغه اوس نشته زیات طالبان چې کوم دي چې هغه په قطر کې دي یا هغه په افغانستان کې دي هغه هم د پاکستان نه لږ خفه ښکاري نو پکار دا ده چې پاکستان اوس دې سات کې چې څنګه زموږ د پاکستان ټول سیاسي ګوندونه که هغه
مسلم لیگ دے کا پاکستان پیپلز پارٹی دا شمیم صاحب دارا تو ہے چکم دے وقت کے دغا پیس پروسس تے یا صلح عمل دے دے کے چکم درے وانا فریقین دی امریکہ افغان حکومت اور طالبان دا درے وانا پیوبل اعتماد نہ کئی لگیا دی یو پاکستان دے چبائے بان ٹول اخپلو کے اتفاق شتا اور ٹول پائے بان اعتماد کئی لگیا دے دے کے دا پاکستان بیا سمر اہمیت مخی طرح دی زو دا خبر استاسو خبر صحیح ده چې درې واړه چې امریکا دا طالبان دی افغان دولت ته دا پخپلو کې په یو بل اعتماد نه کوي خو دغه شان حال د پاکستان هم دی په پاکستان باندې هم خلک کاغه امریکا دا کاغه طالبان دی طالبان هم تقسیم دی طالبانو کې ځینې خلک د پاکستان نه مجبور دي هغه ښکاره خبره نشي کولی خو په قطر کې ناست چې کوم خلک دي په افغانستان کې چې دننه کوم خلک ناست دي په هغې کې د پاکستان نه خلک خفه زیات دی دا دا درې واړه قوتونه چې کوم دي نه دا په یو بل باندې دا څلور واړه دا په یو بل باندې بالکل اعتماد نه کوي په یو بل باندې د شک په نظرونو د شک په نظر باندې یو بل ته ګوري په کار دار چې دا څلور واړه چې کوم دي نو یو داسي دغه ماحول پیدا کی چې هغه په یو بل اعتماد وکړي نو الله به سوله راځي که دا حالت دغه شان جاری زمان اندازه دار ځواب چې چېرې پاکستان دلته کې طالبان راغوښته په کار دا و چې د دې سلسله کې دوی د اشرف غنی او د طالبانو د نمایندګان دلته کې په شریکه راغوښته وي او د هغې ترمنځ یې خبرې اترې کړې وې نن به د پاکستان نه په افغانستان کې خلک ډېر زیات خوشحاله و دا یو فهمه بله خبره دا ده چې په پاکستان کې ټول سیاسي ګوندونه په دې متفق دي چې په افغانستان کې امن د پاکستان په ګټه دی خو د بد مرغه ځینې ادارې داسې دي ځینې خلک داسې دي چې د هغې نظر بل شان دی په کار دا ده چې په افغانستان کې امن راشي هغه د پاکستان هم په فایده دی هغه د افغانستان هم په فایده دی هغه د نن که تاسو وګورئ نو په نړۍ د نړۍ سیاست یو بل طرف ته روان دی یو بل سوړ جنگ شروع کیږي په دې منطقه کې او د هغې سوړ جنگ مرکز بیا هم چې کوم دی نو پاکستان بالخصوص د پاکستان او د افغانستان ترمنځ چې کومې پولې دي نو دا بیا د هغې دپاره د سوړ جنگ د مرکز په توګه باندې د استعمالېدو کوشش کیږي په کار داره چې پاکستان چارواکي د پاکستان سیاسي مشران په دې سلسله کې یو شی او په افغانستان کې امن راولي که په افغانستان نه غیر نو د دین او پاکستان ته هم تبعي پاکستان ته هم نقصان شوی شاید صاحب تاسو خبر وکړله د پاکستان د سیاسي ګوندونو چې هغه ټول دا غواړي چې په دغه هیواد کې د امن راشي او هغوی کوششونه خپل کوي خو په دغه کې مونږ د افغان حکومت یا د هغې باندې د خپلو عوامو څومره اعتماد حاصل دی چې هله کله دا انتخابات کیږي نو د اشرف غنی صاحب او د عبدالله خپلو کې جوړه نه راځي هغې خپلې سیاسي کشالې چې دی نو هغه په خپله باندې نه شي حل کولی هلته بیا امریکا راځي او هغې دواړه کینئ او د هغې دواړو کې هغه پاور آف ډیویژن هغه فارمولا طی کوي تاسو غنې چې د افغان حکومت الته کم راځي د آیا عوامو اعتماد هغه ته هغه شانتي حاصل دي کم چې حاصلول پکار وي ګوره د افغانستان کې سیاست چې کوم دی سیاسي اختلاف د افغانانو خپل یو مسله ده پکار دار چې په دې کې پاکستان هیڅ قسم مداخله ونه کی بالکل چې څنګه په افغانستان کې سیاسي اختلاف شته خلک په سیاسي مسلو باندې یو نه دي نو هم دغه شان حال که تاسو وګورئ په پاکستان کې هم دی په پاکستان کې دلته فوج لږ ډېر قوي دی نو د فوج د هرې چې کوم دی نو فوج دلته کې د سیاست هم فیصله کوي د انتخابات هم فیصله کوي د حکومتونو هم فیصله کوي هلته کې په افغانستان کې افغانستان د جنګونو نه تیر شوی دی په افغانستان کې جنګونه روان دي د امریکې هلته کې یو کردار دی نو ځکه امریکا راځي او په هغه کې مداخلت کوي زمان اندازه دا ده چې د پاکستان او د افغانستان سیاست د یو بل نه مختلف نه دی په دواړو کې خنډونه وي په کار داره چې پاکستان د افغانستان په سیاست کې مداخلت ونه کړي په کار ده چې پاکستان افغانستان دوست جوړ کړي نه طالب او نه مجاهد که چېرې پاکستان افغانستان خپل دوست جوړ کړو لکه څنګه چې چین او پاکستان دوستان دي نو دغه شان به د پاکستان ډېره ګټه وي شمیم صاحب مختصر راتو وای وخت هم ختم دی تاسو غنئ چې دغه خبره چې کوم روانه ده دا به دغه دوه هوادونو د امن او سولې طرف ته لاړ شي زه دا وایم چې د افغانستان په دې مسلو کې جی طالبان او اشرف غنی یا طالبان یا د افغانستان سیاسي مشران یوازې پرې خودي شو نو امن راتلی شي که کله په طالبانو باندې هم پشاري او کله په افغان دولت هم پشاري بیا امن نشي راتلی ډیر زیات مننه شمیم شاهد صاحب د خپل نظر شریکولو د خپل رائے د خپل تجزیه نه د
فهم سے ډیر جوړ نظر کما خبر یو کړه چې سلور ونه چې کوم فریقین دی ټول په بل اعتماد نه کوي او ټول یو بل ته شک په نظر ګورې ضروری دی چې دوی د امن پرسته لپاره یو بل د سیو فضا جوړه کی چې کی دوی په بل اعتماد وکړي چې اعتماد نه فهم سے یو مړی چې سور پورې د بے اعتمادي وي نو د پیس پروسس سره هغه ته په خپل باندې د خلک د شک په نظر باندې ګوري او د شانت ډیر زیات معاهده مخکې وختونو کې هم شوې دي او هغه بیا هغه لاس لیک چې نو باغی باندې چا هم هغه قول او هغه چې کوم خبرې شوې هغه چا سر ته نه دی رسولي دویم خبره چې کوم هغه بنیادی د پروګرام شروعات کې موږ ذکر وکړو چې الته کوم واړه واړه تنظیمونه دي ترهګرې ډلې دي سو پر چې دا غوي اعتماد هم نه حاصل شوی نو کرویان به کیږي داعش الته یو یو فورس دی هغه شته وجود الته وسوم شته واقعیات به کیږي حمله به کوي او هغه کې بیا ذمہ داری په بل باندې قبلې کې بهرحال خو دغه ټول خلکو هغه اعتماد حاصل دی او هغه د افغان ولسمشر هغوی کار دی چې هغه دغه نور ترهګرې ډلې څنګه د ځان سره په دغه پیس پروسس کې په دغه سوله کې په دغه امن کې شامل وي وړه شان د ماخلو تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو نن ملاقات شوې دی د مولانا فضل الرحمان صاحب او د مسلم لیگ نون صدر شهباز شریف صاحب په خپلو کې او دا فیصله شوې ده چې څومره هم اپوزیشن جماعتونه دي دا هغوی به غونډه رابلل کیږي آل پارټیز کانفرنس به کیږي او هغې کې بیا موږ فیصله کوو چې آخر موږ څه کول غواړو دغه پارټیانې موږ تاسو هم یاد دي چې مولانا فضل الرحمان صاحب لاړه بلاول صاحب لا او هغوی به پریس کانفرنس کې وې چې بس اوس به نور حکومت نه چلیږي حکومت به اوس کور ته ځي هغې نه بس هماغه شپه باندې هغوی لاړل شهباز شریف صاحب سره پریس کانفرنس وکړو هغوی هم دقه وې چې بس اوس به نور دغه حکومت نه چلیږي حکومت به کور ته ځي او هغې نه بس هغې دواړو جماعتونو مولانا فضل الرحمان لا دای په وینا باندې دوکا ورکړه آی سره چې کومه وعده کړې وه هغه پوره نه کړه او بیا فضل الرحمان صاحب خپه شو ګیلمن شو او چې کوم واړه شپږ جماعتونه او قام پرست جماعتونه هغوی سره یو ځای شو خپل بل اتحاد جوړ کړ اوس دوباره یو ځل بیا ملاقات وشو او اوس دوباره آل پارټیز کانفرنس رابلل کیږي عرفان صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب داسې کومې ګیلې وې چې هغه په یو ملاقات کې ختمې شوې او ټول ارس کلیئر شو او دوباره یو ځل بیا نوې اعظم سره مسلم لیگ نون سره مسلم جی وای تفر د لپاره تیار شو فریم صاحب دا ګیلې شي کوي بل ختم نه وي سیاست ته باقي هر قسم خبري کیږي خو چې کوم هغه وي سټانډ دی داز الله هغه چې موږ سره تحریری معاهده کوي یا په کوم خبرو چې موږ دې زلا تحریک شروع کوو نو هغه باندې موږ سره نقطې دې سي وي چې هغه کې اخر پورې مسلم لیگ نون د هغه حصہ وي او هغه شاته کیږي نو سوال دی چې مسلم لیگ نون قیادت دا وخه د چا په لاس کې د هغه مشري سوک کوي چې کوم د ذریعو نه خبر چلیدلې چې نواز شریف صاحب رابطې شوې دي د مولانا فضل الرحمان صاحب سره او هغه د راتلو کوشش کوي بل طرف ته حکومت هم اکټیو شوی دی هغه هر اجلاس کې د هغې هر پریس کانفرنس کې دا خبره کیږي چې نواز شریف صاحب واپس راوستلی شي خو سوال دا دی چې کله شهباز شریف صاحب بیا د پارټۍ مشري کوي مریم نواز بی مخې ته راځي د ډېر طویل خاموشۍ نه بعد نو آیا د مسلم لیگ نون کارکن بعد چا په وینا باندې راوځي آیا شهباز شریف صاحب هغه قوت لري آیا شهباز شریف صاحب سره دغه فیصلو اختیار شته چې هغه دغه شاندې کوي او کوي نو بیا د شهباز شریف صاحب متعلق چې کومې خبرې راځي چې هغه ډېر زیات نږدې دی هغه حلقو ته کومو حلقو ته چې نواز شریف صاحب ډېر زیات ځان لري کړی دی یا د هغه لور ډېر زیات ځان لري کړی خو مولانا صاحب ته هم دغه احساس شوی دی چې کوم د وړو جماعتونو هغې اتحاد جوړوي یا الاینس جوړوي نو د دوو غټو جماعتونو نه بغیر هغه په دې کې کامیابي نشي ترلاسه کولی موږ پرون هم ذکر کړو چې دا وخت کې پارلماني قوت د مسلم لیگ نون سره زیات دی د پیپلز پارټۍ سره زیات دی مولانا صاحب وایي که په پارلماني میدان کې یا په سیاسي بهر میدان کې حکومت ته موږ ټف ټایم ورکو نو هغه دغه دوو جماعتونو نه لري خو سوال دا دی چې آیا د دې لپاره مسلم لیگ نون کارکن ورکر راوځي د قیادت په وینا کنه په دغه باندې تاسو کو موږ سره د خیبر پښتونخوا مسلم لیگ نون ترجمان اختیار ولی صاحب ټلیفون دلاري شریک دی اختیار ولی صاحب تاسو پروګرام کې هر کله وایو ډیر مننه جی مهرباني عرفان بھائی شوکان بھائی شکریا اختیار ولی صاحب اولنې پښتنه بیا به مولانا صاحب متعلق کو خو د مسلم لیگ نون کارکن بدار چا په وینا باندې راوزی کفرز کده چې فیصله کیږي د مولانا فضل الرحمان صاحب سره شهباز شریف صاحب بداغي مشرکی مریم نواز بیبي وکي نواز شریف صاحب بیا را روان دي مسلم لیگ نون دا وخت کې حقیقت قیادت د چا په لاس کې دي
بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه عرفان اورورا مسلم لیگ نون چې کوم دې څنګه د نوم نه دا خبره واضحه ده چې مسلم لیگ نون نواز شریف دا د نواز شریف سے پارٹی دا د جماعت رهبر قائد لیڈر سے کم دے نو نواز شریف ته د پالیسیانه چې سمر دی غ نواز شریف جوړی جی دا شاباش صاحب چې کم دے نو اغا وقتی طور سره چې کله نواز شریف د پارٹی ر صدارت نه جبری طور سره اخوا کړی شو سنا مساد حالات او مجبورو د وجین او اغینه بعد د پټه صدارت شواز سے تاواله شو خوشاباد شریف یا مریم نواز متعلق چې تاسو څنګه خبره کومو که کنه نو اغي مختصر جواب دا دی چې زمونږ لیډر قائد چې کوم نه هغه اوسم دے بیام دے او بیابم وی دا نواز شریف تاړه چې کوم حکم احکام راشي مونږ هم پاغي باندې زو تاسو زما مخ کې خبرو کومه ووري دا تیر کال چې کوم آزادی مارچ شه او په هغه کې هم چې کوم دینو مونږ ته د واضح احکامات د خپل لیډر نه د نواز شریف سایډ نه ملاو شي او چې څومره احکامات مونږ په هغه باندې منول عمل کړی دی زمونږ د مولانا صاحب سره چې کوم د تاسو خبره وکړه نو صدا سے ریزرویشن یا دا سے اختلافات نشته رې چې زمونږ ترمنځ د فاصلې ډېرې لوی دي زمونږ د اپوزیشن جماعتونو ترمنځ بهترین هم آهنګیم شته او د 2018 د الیکشن کې منګ د مولانا فضل الرحمن صاحب مشکورم یو یا هغه وخت سره کومه مشوره چې ورکا هغه ویلې چې د اسمبلی کې د سره د بوکس الیکشن اړو منل نه دي پکار دي کې ناشته نه دی پکار خو زمونږ لیډر زمونږ قائد چې کوم دی او بیا پیپلز پارټي هغه دا متفقه مشترکه فیصله وکړه چې نه خیر دی د جمهوریت په گاډه چلولو لپاره د بوګس اسمبلی کې د بوګس الیکشن دا نتایج به سرحد پورې تسلیم کوي اسمبلی کې بننه وځو خپل جمهوریت کردار به مونږ ادا کوو اختیار ولی صاحب تاسو مونږ سره اوسئ تاسو نو بیا دا پوښتنه کوو چې تاسو وای مونږ مولانا صاحب سره ولاړو کلک ولاړو زمونږ ورکر راوته او اخیری وخت کې خو هغه ډیر زیات ګیلې شکوي وکړو په خور کې پریس کانفرنس دوران کې مولانا صاحب دا خبر هم کړی دا چې پیپلز پارټي او مسلم لیگ نون د تحریک انصاف حمایتي یافته یا د هغې ته سهولت ورکولو جماعتونه دي او دویم د هغې سره چې کوم مولانا صاحب خبره کړې دا وخت کې مونږ سره د جمعیت العلماء اسلام خیبر پختونخوا ترجمان جلیل جان صاحب هم ټلیفون د لارې شریک دی دا هغې موقف اخلو جلیل جان صاحب تاسو پروګرام کې هرکلی وایو مهرباني جی اللهم خوشحال دادا جی دل جان صاحب مسلم لیگ والا چې کوم د مولانا صاحب سلک تحفظات او باچا خان مرکز کې پریس کانفرنس شوی او هغه کې دا خبره شوی وه د پیپلز پارټۍ او د مسلم لیگ نون متعلق چې هغه د حکومت سهولتکار جماعتونه دي اختیار ولی صاحب وایي چې موږ خو مولانا صاحب سره کلک ولاړو او آیا اوس هم مولانا صاحب چې کوم شهباز شریف صاحب سره ملاقات شوی دی تاسو ګڼئ چې مسلم لیگ نون به هغه شانتې تاسو سره کلک ودرېږي څنګه چې ازادي مارچ کې ولاړو بسم الله الرحمن الرحیم عرفان وروره دا زما اواز جبلنګ راځي نو جی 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 وای سر اور وای تاسو وای چل دی چې مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم موقف دی هغه موقف خو تاسو ټولو ته ښکار دی چې مونږ دا دوه کاله سټرګل شو کو د حکومت خلاف جی د اخر کې دا کله چې دا درنه اعلان شوی دی دا د ریبر کمیټې مشورې سره شوی دی په دې حوالہ باندې زموږ تحفظات خپل ځی باندې ټیک دي بیا په اسمبلی کې قومي اسمبلی کې چې کوم واقعات حالات بدل شو او مسلم لیگ او د پیپل پارټۍ د اپوزیشن جماعتونو سره اتحاد باوجود د حکومت سره ملګرتیا او کا بلونه یې پاس کړل ډیپټي سپیکر الیکشن یا نور څومره مسایل وو هغه ټول هغه طرف ته لاړ نو عوام هم په دې باندې حیران دي چې دغه حکومت او د اپوزیشن کمالو بچ روانه ده آنکھ مچولی چې روانه ده نو په دې باندې عوام هم اضطراب کې دي عوام دې وخت کې کم ځپلې شوی عوام چې دی هغه ته د قیادت ضرورت دی د اپوزیشن هغه قیادت هغه رول ادا نه کو چې کم هغه حق په هر حال بیا هغې نه پستا مختلف مرایلو کې مولانا صاحب کوشش دا وو چې اپوزیشن یوځای شي اپوزیشن بکراو نه شي انتشار شکار نه شي کراچی کې دا تفضلداری سره او بیا لاهور کې د شهباز شریف سره د مولانا صاحب د ملاقاتونو مقصد هم دا و چې هغه څیزونه بیا دوراو نه شي او اتحاد او اتفاق سره یو کار وشي جی بیا هغه نه پس بیا د بلونو مسله راغله بیا هم مسلم لیگ او پیپل پارټۍ د حکومت سره د ملګرتیا اعلان وکړو او اپوزیشن ځان ته پرېښو جمعیت العلماء ځان ته پرېښو اوس ا دینه پستا مولانا صاحب دا کورونا دا فارق شو نو بیا
د ورکوټ جماعتونو سره د ناستې فیصله وکړه. ابل تاسو وکړو آفتاب خان شیرپو سره، اختر مینګل سره، د جماعت اسلامي مشرانو سره، او د این پی مشرانو سره او نور مشرانو سره ناسته کړې ده. نو بیا اتفاق رای شوې ده چې موږ به خپله یو لایحه عمل به تیږو او د غټو جماعتونو ته به ډیډ لاین ورکړو چې تاسو په دې ډیډ لاین باندې عمل کوئ که نه کوئ. جی، که هغوی په دې ډیډ لاین باندې په دې خبرو باندې عمل کوي نو موږ به یو ځای چلېدو کوشش به وکړو یو ځل بیا. جلیل جان صاحب، دغه سوال لږ موږ دوه اختوالي صاحب ته. سر دا راته ووایه چې څنګه جلیل جان صاحب هم وایي چې خبرې خو ډېرې کېږي، خو چې کله ایوان ته یو بل راشي، د ایف اے ٹی ایف په نوم باندې راشي یا د آرمی چیف په نوم باندې راشي، نو بیا هلته نون لیگ هم څه مزاحمت نه شي کولی. تاسو چې کوم ترامیم ایښي وو حکومت ہے کہ یو مون نہ منلو، خو تاسو د اغوی قوانین بالکل په پټو سترګو باندې ایکسپټ کړی دي، اغم پاس کړی دي، او جمعیت یوازې پاتې شوی دی په دغه ایوان کې. نو آیا دا ایوان کې درنه کوم نون لیک دی هغه بیل دی او ایوان نه بهر بیل دی؟ جی، دا بالکل همداسې نظر د مسلم لیگ نون یو پالیسی دا په ایوان کې دننه او د ایوان نه بهر قومي اسمبلی کې، په صوبائی اسمبلی کې، په سینټ اف پاکستان کې، او د سړک په لار باندې زمونږ یو پالیسی دا کم بل باره کې چې تاسو خبره کوئ، نو په هغه بل کې زمونږ خپل د پارټۍ چې څه پالیسی وا دا لکه ځنې خبرې داسې وي. څنګه تاسو سوال وکړو، تاسو ما چې کم کې زمونږ د ووټ اینٹی ورکولنا نیگیٹو ورکولنا فرق هم نه راتلو. بل بعضی سیزونه داسې وي چې قومي مفاد مخې ته راشي، نو په هغې کې تا ته خپل پالیسی امنډ کول هم وي. څه چې موږ دا وایو چې لکه د جمهوریت پټلی، د جمهوریت ګاډی، د دې خپل خیال هم ساتل دي. موږ دا نن چې جی یو آی موږ سره په قومي اسمبلی کې ناسته ده، دا صرف فقط د دې لپاره موږ یو ځای اسمبلی ته ننوتو، ځنی د مولانا صاحب د ډے ون نه همدا مطالبه وه چې د اسمبلی کې کېناستېدل نه دي پکار. موږ اسمبلی ته چې ننوتو صرف فقط په دې سوچ نه نوتی چې د جمهوریت گاڑے د جمهوریت ته پټلې نه کوز نشي. دا څه قسم تر ادا څه کوم بل خبره وکا، نو دا خو کدا سے صد انڈیا سے آرمی چیف تا ایکسٹینشن نہ ملاوے دو، نہ صد امریکی آرمی چیف تا ملاوے دو. آرمی چیف کا زمون کا باجوا سے اب دے ام دا پاکستان دے دا جماعتو نہ کدی دام دا پاکستان دی. زمون ترمن دا اختلاف شتا، خو اختلاف چ کم دے نہ غد دشمنی ہدا پورے نہ دے. احتوالی سے وزیر اعظم ہم دا پاکستان دے. جلیل جان سے دار اتو ہے چ سنگا احتوالی سے وئی چ مونگا دا جمہوریت پٹلے نہ دارل گاڑ غرزول نہ واڑو. جمعیت ولے دا عرصہ کئی لگیا دے، ولے بیا پٹلے نہ غرزئی، ولے مخالف کے ووٹ ورکیا، کوئی مخالف ووٹ خاص فرق نہ کی نہ شوی دی نو کمیٹی روم کے شوی دی نو جی کمیٹی روم کے میٹنگ نو شو نو جی میتر ما شریک شو. جی جی، بیا چ کلا ست کے سر کور کی میٹنگ شو نو التا جی میتر ما ولے شریک نہ شو. دی و تور دا و تن کو دی و احتجاج ولے نو کو جی میتر ما ولے نشتا مو کو پدی نیو خپا مو کو دی حکومت نا سپیکر نا جان تکلا دا دی نا جان تکلا دا. جی، چتا سو کلا دے سپیکر کور تش پہ 12 بجے زئی نو التا دا ته بوس نه کوي چې جمعیت العلماء ولې نشتا. دا خو زموږ د اپوزیشن یو پارټي ده، لیکن تاسو دې وخت هغه وخت دیو خلکو هغه سره چې کوم کمیټمنټ شوی هغه پوره کو، سارے بل پاس کو. موږ خو ګیله دادا چې اپوزیشن فیصله کوي د ووټ ورکولو، نو جمعیت العلماء اعتماد کوي والی که نه ورکوي هم جمعیت العلماء اعتماد کوي والی. دا ګیله زموږ ده. موږ خو ستا په دې نظریه باندې ستا په دې موقف باندې موږ اعتراف نه ساتو. جلیل جان صاحب، اخیرا نه سوال، ٹائم ختمی گی، نن چې کم ملاقات شوی دے سمرا اعتماد کوي او شہباز شریف باندې چې هغه به دې ځل نه رستو کیږي؟ اور جی اعتماد او اعتماد خبر نشتا، زموږ مشران دی اپوزیشن لیڈر دی او پاغي او طویل دی مولانا صاحب چې مونږه تاسو د کنا تو نم بس مونږ به د ورکوټه جماعتونو سره به کینو. یو له جماعتونو دی هغه جماعتونو یو موقف تیار کی، یو خبره تیار کی، بیا به تاسو ته مخکې روړو، بیا هغې نه پس ته په هغه لین باندې به ځو. په هغه لین باندې که ټول جماعتونه تلل نو یو بل باندې اعتماد کوو، بیا به مخکې تیرو. ډېره شکریا جلیل جان صاحب، ډېره شکریا. اختیارولي صاحب، اخري پوښتنه کوو. اختیارولي صاحب، ویل کېږي چې نواز شریف صاحب په خپل هم خواهش اظهار لرکستان ته راشي، آیا واقعي نواز شریف صاحب را روان دی؟ د خواهش اظهار نه جی، نواز شریف صاحب چې کوم دی نو هغه هغه مخکې هم تاسو ته پته را دا په ریکارډ باندې د خبره چې کله په دې ځای کې د یو بوګس نیب عدالت نه چې د هغې خلاف کوم وارنټ وته، هغه وارنټ ایون آنر کولو دپاره د خپلې لور د
تور سره لور لاس یونیو او پاکستان تراغو گرفتاری ورکا اوس نواز شریف سے کم دے قتل دے خپل علاج تا حکومت سره در حقیقت تاسو کوم خبرو کنه فکر دا شروع شوه چې نواز شریف یو کو تخپل علاج کوي بلخوا وزارت حکومت علاج هم شروع کړي دا د اپوزیشن جماعتونو اتحاد سے کم دے پدې کې ولی صاحب مو سره ټایم ختمي کې ډیر شکریہ تاسو مو سره خبرو کړي جی جان صاحب تاسو هم ډیر شکریہ وخت کم دی بهرال عرفان صاحب را روان میا شپوره د نواز شریف صاحب راتل اوس پور نه کای ستمبر کې کم از کم نشتره کاغی نا پستا تراغی یہ وڑا شان دماغ لو پروگرام کی اوزل بیا ہر کلے فیم سے اب تیرے دری سلو اوڑا زونا حکومت یو رٹ مانن خطے دے او غد اے چھے نواز شریف سے بیا راولو اتفاقی کابینی نن اجلاس شے ہو او کابینی اجلاس کے دننے کمی خبری چی شوی دی انہا غد زیاد تر خبری صرف نواز شریف سے پراوتلو واپس راوستو بانی شوی دی ہر یو کس پکې د خپل درای اظهار کړی دی او یقینا چې دوه کاله تیر وروڼه بعد کله حکومت کې نسو او غی خپل کله ټولې پالیسیانې ری ویزټ کړې نظر ثانی وشوله نو دا خبرې پکې هم مخې ته راغلې چې د قوم سره کومې وعدې شوې هغه پښتنې خلک اوس هم کوي نواز شریف صاحب گرفتار شو بیا لاړو بیا راغې بیا لاړو اصولی اوسه پورې یو روپۍ نه ده شوې نو آیا د قوم ته او د خلکو ته به موږ بیا څه جواب ورکوو او دوه کالو پورې خو دا خلک موږ هم دغه دوکو کې وساتل اوس مزید دوکې چې دی نو دغه دا قوم برداشت کوي نه بهرحال یو بله واقعه مخې ته راغلې ده چې کله فواد چودھری صاحب وې چې ډاکومنټس کاغذات دغه چا تیار کړو د هغې دې هم تحقیقات وشي ما بیا کتو چې د ډاکټر یاسمین راشته بیبي چې کوم د پنجاب د هیلث منیسټر دی چې او فواد چودھری چې دی نو هغه ډاکټر نه دی هغه ته د معاملاتو پته نشته نو هغه ته چې کوم د ساینس اینڈ ټیکنالوجي هغه سره کوم وزارت ته پکاره چې هغه په دې باندې فوکس کی چې کوم څوک ډاکټر نه دی نو هغه په ڈاکٹر ہی معاملات چکم دیا خبر ہے تو کی خبر نہیں دی کول کا اگر تو بیا سو وے ڈاکٹر یاسمین راشد گندا گنا کالو جستا او دا مسئلہ خو نواز شریف سے تنہ دا چلا پائی باندې سوئی گی تا دو مخبول کی دغه لگیا دی او دا عوام دا قوم هم په دغه کې اختر دی دو کال تیر شو سرکه تجربه بہرحال نن چکم د وفاقی کابینه اجلاس شو نو باغی کې زیات ڈیبیٹ په دغه باندې شو او پرائم منسٹر عمران خان صاحب ټولو ادارو ته ټولو وزارتونو ته واضح احکامات ورکړي دي چې په هر صورتي کمې طریقې هم وی قانوني اگر ټول استعمال کړي نواز شریف سے واپس راولې کال یا اتم میاشتې یا شپږ میاشتې کېږي نواز شریف سے بهر دی د اسحاقدار صاحب خدا نه ډېر کلونه وشو دا خلاف هم یو کیس وو دا خلاف هم لیکلی شي وو د انټرپول په ذریعه باندې راوستل کېږي هغه هم بیمار وو ٹک ٹاک دے نہ ہغر آگے نو آئے جی اگر آؤ نہ اس تلے شو نو نواز شریف سے بسنگ کرا ہوئی عرفان صاحب نواز شریف سے بسنگ کہ وہ سمبل دے یو نشان دے کم چے عمران خان صاحب مسلسل لس کالا زرداری او نواز شریف ٹارگیٹ کڑے دے دماغ طے ہو اگر بے ہٹکاؤ اور خلق ددوان اگلے دی دا اگلے دی دوسرا ٹیم غل دے بے اگر ٹیم کو دوسرا رام گئے نو اگر ٹیم بے پاک شو خدا کسان اگلے دی اگوئی زکا اگر کسان واپس راوستل واڑی خبر دادا چې کابینه اجلاس ټول اجلاس کې هم په دې بحث شوی دی ایجنډا به هم خیر دوی سره پورې فالو کړی وي خو آیا موږ ته بل مسله نشته رې د قوم ته اوس هم اوړه ګران ملاویږي لګیا دي بجلی هر کال ګرانی کی لګیا ده موږ ته چینی چې کم دي د هغې قیمت ډبل شو انکوائری کمیشن رپورٹ راتلو نه پس سپریم کورٹ سندھ ہائی کورٹ زمونږ انکوائری کمیشن رپورٹ چې کم موږ دونه کړه دغسته هغه نل انوایټ ک موږ هغه سره سایت تکړه صرف نواز شریف دغه مسله ده یو عام کس قسم دا وای چې زما خټه تر اوټه نزی ته مال روټه ارزانه کا زما دی وخت کې په تن باندې جامه نشته دی ته مال جامه راکا زما د کور چت نشته ری مال کور چت راکا یو کروڑ نو کرے پنځوس لکه کورونا کم دی هغه عرصه بهر نه به خلک راځي د به نوکری غواړي ته دغه ملک چې کم خلک دي هغه هم بې روزګاره شو او چې کم کسان راغلي و بار نه هم واپس روان دي فهم صاحب دغه ټول څیزونه هغه ښکاري حکومت ته حکومت دا نه حکومت ړوند دی او هغه ته دا څیزونه په نظر باندې نه راځي بنیادي خبره دا ده چې دغه مسلې چې دي نو دغه د خلکو دي چینی ګران دي اوړه ګران دي نن هم های کورټ کې فیصلې شوې دي دغه د حکومت مسلې نه دي حکومت کې په کابینه کې چې کم ناس خلک دي کم وزیران دي آیا حقیقت چینی سل روپے نور ګران شي هغه په صحت سره پرې وځي
آیا هلته ناس خلک چې کوم دي نو هغه د چینو میلونه وي د هغوی هغه مالکان دي آیا که اوړه ګران شي دافردي صاحب وایي چې 200 روپۍ لیټر شي که نه پیټرول بیا هم خلک 200 نه فهیم صاحب وایي که 1500 شي نو خلک بیا مالي سوال دا دی چې د خلکو نه په سبانې ووټ اخیستې او هغه ناره وه د احتساب هغه ناره وه د کرپشن خلاف جهاد دوه کاله بعد هم هغه ټول قیادت د اپوزیشن جماعتونو مرکزي قیادت کا پیپلس پارټي د هغه مسلم لیگ نوم دی هغه جیلونو ته بوتللی شو په احتساب عدالتونو کې د نیب سره یا دغه احتساب ادارو سره ثابتولو دپاره سره نه و دوو کالو کې 1 روپۍ ریکوري ونه شوله نو چې کومه ناره باندې تاسو راغلي وئ دغه اقتدار هم حاصل کړی او هغې کې دوه کاله بعد هم تاسو په ناکامۍ ښکار کی نن هم تاسو دا خبره کوئ چې هر یو طریقه استعمال کوي قانوني چې نواز شریف صاحب راشي چې راشي بیا به جیل کې بیا په دې باندې موږ یو کال سیاست کوو بهرحال د حکومت د کابینې خپله فیصله ده او موږ به هم دغه انتظار کوو چې وفاقي حکومت کله پورې نواز شریف صاحب د بهر ملک نه راولي او هغه پیسې هغه د اربونو روپو د سوونو اربونو کم کرپشن چې شی هغه کله اصولی چې زمونږ د ملک د معیشت لکه ښه شي اجازت راکړئ د الله په امان.